خوست ولایت د ززی میدان سلګونه اوسیدونکو د ولاریون پترس کې مرکزی حکومت ته خبر درای ورکړ چې پر ډیورین پر ذکر کړه د پاکستان د جوړ شویو تاسیسات پر وړاندې چوپتیا ماته او جوړ تاسیسات ته ویجاړ کړي لاریون کوونکو ګواښ کړی که حکومت دا کار ونه کړ خپله به ولسونه لاس په کار او د پاکستان جوړ شوي تاسیسات به ونړوي بلخوا پاکستانی کارپوهان بیا وایي چې پاکستان له افغانستان سره خپل سوداګریزې لارې د چین د فشار له امله پرانیستې دي د دوی په خبره د سولې برخه کې د نسبي پرمختګونو سره هممهاله چین پر پاکستان فشار راوړ څو خپل سوداګریزې لارې د افغان سوداګرو پر مخ پرانیزي هغوی زیاته کړې چې چین د افغان سوداګرۍ پراختیا په موخه د پاکستان له لارې حتی هند ته هم د افغان محصولاتو پر صادراتو ټینګار کړی دی